دا باز ملګری دا سوال ډیر کوي چې دا 12 ربیع الاول کې د پیغمبر علیه صلوات و سلام پیدایش ته او دې کې خوشحالي او په دې کې جانډې او په دې کې چراغان. ما تاسو ته وی چې کله اصلي دین نه د چا مخ اړوي نو هغه په لوبو کې ګپونو کې رایسار کا. دا خلق په لوبو او په ګپونو کې رایسار شوی خلق دی. د پیغمبر د پیدایش ورځ لمانځل یا د یو نیک سړي د پیدایش ورځ لمانځل دا نه اسلام سره څه تعلق لري، ځکه چې یو لاک څلری زره انبیا دي کمو بیش، او داسې صحابه دي او داسې په دې امت کې لکونو بزرګان به تیر شوي چې د خلقو به خوښ وي. نه که د دغو د پیدایش ورځې موږ لمانځو نو ورځې خو ټولې 365 دي، نو دا به د سره ونه لمانځلی شي. لہذا د هیڅ پیغمبر او د هیڅ بزرگ د ورځې د پیدایش لمانځل په اسلام کې نشته. او که څوک لمانځي او په دې کې څه خوراک پخوي نو قرآن دې ته حرام ویلی دی، وما اهل به لغیر الله، هر هغه شی انما حرم علیکم المیتة والدماء ولحم الخنزیر وما اهل به لغیر الله، هر هغه شی چې هغه باندې د غیر الله نوم پورته شي نو محرم کې د غیر الله د علی او د حسن او د حسین نوم پورته کیږي. او په 12 ربیع الاول کې د رسول الله او نه رسول الله خدای دی او نه حسن او حسین خدایان دي، دا د غیر الله نومونه دي. نو هر هغه ځای هر هغه خوراک چې په هغه ځای کې په هغه زمان او مکان کې د غیر الله نوم مشهور وي نو د هغه په نوم که خوراک نوم وي پوخ د شوبې د وجې نه هغه حرام دی. د دې شی هیڅ په شریعت کې ثبوت نشته. او بل په بخاری کې روایت راغلی دی، من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، مسلم کې دی، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، هر هغه عمل چې رسول الله نی ویلی چې وای کې، یعنی قران کې نی وی راغلی، رسول الله خو قران راوړی دی، نو هغه عمل نشته. نو که شیعگان په محرم کې څه کوي هم د قرآن او سنت د خلاف دي، که بریلیانی کوي که دیوبندیانی کوي، او دا د اصلي دین نه مخ اړول دي، او دا د خلکو په نورو لوبو باندې اخته کول دي چې اصلي دین کم دی، د مسلمانانو دپاره ښه ورځ لټول، هغوی سره امداد کول، او د کونډو رنډو د یتیمانانو امداد کول، او کفارو نه خپل مظلومان ورونه راخلاصول، قیدونو نه راخلاصول، او د چا د خیټې او د لباس او د بیمارۍ غم کول، دی په بدل کې دا لوبې شروع کړي دي چې مسلمانان دې نه متوجه شي. نو د دې خبرو هیڅ ثبوت نشته.